الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. نو دو قربانه متعلق یو دو خبر کوم تاثر اغدادی چې قربانی یو واجب عمل دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی لس کاله په مدینه شریفه کې په خپلې قربانی کړی ده او په خپل الله سبحانه علاله کړی ده. بی بی صاحب ته وایي چړوکه راړه تیره یې کړه علاله به کړه. دا یو واجب عمل دی مسلمانانو باندې او د دې امت لپاره الله تعالی یو رحمت بل ګرځولی دی. پخوانو امتونو کې دا کار و چې هغې به قرباني وکړه، صدقه به وکړه، نو کې به خدا، نو اور به راغی، نو هغه به وسوزوله، د چا به په کار رانغله. لکه د هابیل او قابیل قصه کې راځي، قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر. نو قابیل غصه شو چې ګوره ستا قرباني قبول شوه، زه وشرمېدم، زه به تا وژنم. ورته وی ولې مې وژنې؟ انما يتقبل الله من المتقين. دا خو الله قبل دي کې خو زما څه دغه نه دی. هغه ورته هر قسم پړه کې ساتله. هغه ورورې ووجو، تاسو ته قرآن شریف کې دا واقعه الله تعالی لویه ذکر کړې ده. بیا قرباني هر امت او هر پیغمبر کړی ده. ابراهیم علیه السلام ته ولې الله تعالی حکم وکړ؟ امتحان ورته وی زوی الالکا، زوی الالکا ولې یو ځل وی دی زوی ته وکتل؟ الله ته د محبت په نظر باندې دا کتل ټیک دی، د زوی ته د محبت په نظر باندې. خو د لویو خلکو مقام خو ډیر لوی، دا یې خو ډیر لوی مقام و چې د الله نه یو وخت تاغی خیال بلی غاړې ته نو الله ورته یې خطا دته په محبت وکتل. ته خو زما خلیل یې، ته خو زما دوست یې، ته به خو ما ته ګورې. نو الله ورته وی دا زوی دی حلال کا، دا زوی دی حلال کا، حکم ورته راوړو. ابراهیم علیه السلام د الله خلیل و قربانۍ ته تیار شو. درې ځله ولا شیطان راغی، دا درې دی چې شیطانان حاجان صاحبان ولي که نه، دا ځکه ولي چې درې دی ولا شیطان را درې ځله ورته وي مه بوځه، حلالۍ دی، مه ځه ډېر. او هغه مور صفا کو او بویته. نو زوی هم دې ته وایي، وي بچی زه خو تا حلالوم. وي یا ابا تفعل ما تأمر، یا پلاره وکړه چې تا ته امر شوی دی. او تو ما وویني انشاءالله د صابرانو نه. فلما تله للجبين، هر کله چې په ډډه یې راوبغو حلالولو ته، نو چړې ته الله وي و زما حبیب دی چرته دی غس نه کوي. نو چړې ته الله تعالی حکم وکړو او په دغه اسنا کې الله تعالی د اسمان نه ګډ راولېږو. ابراهیم علیه السلام هغه خپله قرباني وکړه، هغه ویږي نه ما زوی حلال کړو، مخې ته ورته ګډې ونیسو، ګډې حلال کړو. دا قرباني یو صحابي تپوس کوي، یا رسول الله دا قرباني څه شی دی؟ سنت ابیکم ابراهیم، دا سنت د پلار ستاسو ابراهیم علیه السلام. وي موږ لپه کې څه دي؟ رسول پاک ورته وي په هر ویښته، په هر سرمنه، په هر اډوکي، په هر عضوه، ستاسو عضوه الله ازادۍ د جهنم نه. موږ لپه کې دا فائده ده چې ستاسو په دې باندې الله دا سرمنې، اضوا، اډوکي، ویښته، دا الله تعالی ازادۍ. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم لس کاله قرباني په خپله کړی ده، امر کړی دی. بیا یې امر کړی دی که چا د مونځ د مخکې قرباني وکړه، نو هغه به د هغې په ځای بله قرباني کوي. د هغې قرباني نه ده شوې، داسې غوښې کړي دي د مونځ نه
قبل قرباني وكره نو دا دی بل قرباني کوي. یو صحابي سوال کې یا رسول الله ما خو کړی دا ما تا خو بل شي نشته دی خو یو ګډ دی راته خو داسې ګډ دی چې هغه د کال لګي د کال خو سروب دی ورته یې وی دا ته په هغې باندې وکړه. علما وایي دا خصوصیت د دو دا د ده خصوصیت و چې ده ته یې امر وکړو. وروڼو تاسو موږ له دې هم الله توفیق راکړي د صحیح قربانو کولو او الله دې قبول کړي. دا ټول مؤمنان مسلمانان د الله مېلماني د قربانۍ غوښه خرڅول نه شي پوه شوې سرمنې خرڅول نه شي غوښه اثرمن دا په یو حکم باندې دي ښه چا به د قربانۍ په زر روپۍ باندې کیلو نه خرڅ کړی ولې نه خرڅېږي او بعضې علاقو کې دا سرمن خلک خرڅوي خو فقها وایي بدایع یو لویه فتاوه ده چې که دا سرمن یې خرڅه کړ دا مال خراب کو بیا دې چاله خیراتي ورکړي خو خرڅوي دې نه بس چاله دې خیراتي ورکړي لکه که غني او که فقیر که ځان له لګوي که ډول ته جوړوي که سر کټ ته نه جوړوي که رسۍ ته نه جوړوي ارته ته نه جوړولی شي لیکن خرڅولی به یې نه شي او قربانۍ کې دا چې په خپل لاس باندې وشي په خپل لاس باندې وشي دا بهتره ده. او یو سړی وایي یاره قرباني مو کو د دې په ځای پیسې ورکا پیسې ورکا نو دا قرباني نه کیږي ښه لکه احراق الدم تویول د وینې وینه به تویې په دو سیدونو کې یو یو وړوکی پیدا شه د هغه حقیقه کې وینه به تویې او دویم قرباني کې وینه تویول دا شرط دی. ته هغه عاجز سره اسې امداد وکړه شل زره دیر زره پنځوس زره ولا ورکړه لیکن قرباني په خپل ځای ده. هو که دا کولی شي چې یو قرباني واخلې یو عاجز ته وایي هو دا ځان له حلاله کړه پوه شوې بالکل ټیک او قرباني په خپل لاس باندې کول بهتر دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ټول په خپل لاس باندې حلال کړی دی او هغه څاروی ګورئ چې هغه ښه وي شلنی ګوډنی بیمارنی په خپه باندې په سترګه باندې په غوږ باندې په لکۍ باندې هغه بالکل صحیح او شکر دی زمونږ خلک ښه څاروی ګوري ټول مسلمانان ځکه دی خدا کې بلنو بعضې سیزونه زمونږ عمل خرابوي چې هغه ریا کې را نه شي او بعضې سیزونه زمونږ عمل خرابوي من کې را نه شي احسان کې را نه شي د دې نه ځان بچ کول چې احسان یا ریا په دې وکړي چې یو شی دې واغوستو راشه برغه تاشه ګرځې چې خلک وایي چې ښه قرباني اغوستې ده تا ګورم یو نام و نامش دی ښه تاسو ورته وګورئ قرباني خو یو عمل دی نیک مالی عبادت دی تا وکړو تی اوس دا په دغه کې مه ګرځو چې ګنګړي ورته اچي او چاپېره دې ښاریو کې دا ګرځي اکثر دا خلک پوه نه دی ټیک ده خوشحاله یې کور یې وتړه خوشحاله الله دې قبول کړي خوشحاله الله دې منظور کړي شی اصلي کې الله وایي پیغمبر ته وایي ان صلاتی دې ته ووایا چې زما عبادت بدني و نسکی زما عبادت مالی ذبحي قربانی و محیایا جون زما و مماتی او مرگ زما لله رب العالمین د پاره د الله دی چې رب العالمین زه خو رب العالمین له لګیا یم زه خو مخلوق لا شریک له و بذلک امرتو و انا من المسلمین او زه د مسلمانانو نه نو موږ ته رسول پاک وایي که ته مالی عبادت کې که بدني عبادت کې دا د الله د پاره خلکو ته د دې د غم وکړو. بعضې خلک که ستا اعتماد یې پې چې ته ولا پیسې ورکې هغه وکیل جوړ کې چې زما دا قرباني وکړه تا ته مې اجازت دی نو هغه کیږي خو اله چې هغه سړی با اعتماد یي بعضې مدارسو له خلک
دا پیسی ور کی وی هنجی زمون قربانی و کی زان خلاص کی ای کول نشی دای ور سخنی لیکن بعض خلق بی اعتماد ایرونو او غطا وای تداو کا ما تا یو کس خبرو کولا وی فلانه نومی واقستو وی غید قربانی پیسی غستلی حج اختر سباده غید نن کرده وی ننی وی علال کرده وی ویچی خلق ور تا اس محتاج ده چی وخ ور تا مخ کی ورثی تقسیمی کو دخپل عقل نه کار واغس چې خلق محتاج دی تقسیم دی قربانی هغه نشوخه هغه قربانی نشوخه ذکر رسول پاک راته د مزنه وخی ولې دی چې وخی ولې دی ودا چا کړی دی یو صحابي ودا ما بيد دی په ځای بل قربانی وکستا قربانی نه شوی ته په پس د مزنه قربانی کیخه د مزنه پس په قربانی کې نورونو په قربانی کې دا خیال ساتي په کلو کې یا په علاقه کې بعضې خلکو ټیمان جوړ کړي دي چې موږ دله قرباني کوو موږ به د دې دا کوو موږ به د دې دا کوو د ځان له خپلې قربانۍ خرابوي ما دا یو واجب عبادت دی خدای دې موږ تاسو توفیق راکړي په خپل مخه په خپل ځای په خپل لاس په خپل ستا په مخ کې چېږي بل دې حلاله کې خو ته ورته اجازت وکړه که ته نشي حلالولې علاله کې ډېر خیال په کار دی هغې وجه دا ده چې دا ساتې نه وځي څلور واړه رګونه کټ شي دا دغه پکې داسې بیا چاړه وي د علت یې وي که نه دا چاړه به نه وي چې څو د دنه په خپله سا وتنی دغه یې خیال کوي او د غوښو مسله خو تاسو ته علما دریابونه دي خدای دې ژوندي ساتي کړي دي درته کوي درته چې غوښې ټول هم خوړی شي او ټول هم خیراتي ورکولی شي نیم هم ورکولی شي او دریسې کولای شي مستحب خبره دا ده یو ورکا مسافر د خدای په لار بل ورکا خپلو خپلوانو نه بل ځان له کېده که ټوله کېدی نو ټوله کېده څه حرج نشته دی که ټوله ورکې ټوله ورکا څه حرج نشته دی چا ته غوښه ډېری دا رض د څه ده دا د رض د الله تعالی د میلمستیا ده چې مسلمانان میلمانه دي دی له الله تعالی دا ورکوي خدای دې زمونږ ټول مسلمانان له صحیح قربانی توفیق ورکی او قربانی یو بهترین عبادت دی یو بهترین عمل دی یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم په لسو کالو کې نه ده قضا کړی کله که سختي راغلې ده بله څاروي ګرانی نه پیدا کیږي یا څه بعضې سړی وایي زه څاروی پیدا نه شو پیسې به ورکو قربانی ونه شوه او خیرات یې وشو قربانی نه ده شوې ښه د قربانۍ تپوس پاتې کیږي د قربانۍ سوال به کیږي او خیرات یې ورکړي خیراتي پیسې ورکړي هغه نو په قربانۍ په مال باندې هغه قربانۍ نه ادا کیږي نه پوره کیږي هو که ته یو دوه درې قربانۍ واخلې خدای طاقت درکړي یو درې وجه ځان ولې ولېږه وایي دا ځان له حلالې کوي قرباني وکوي پوه شوې هغې د ځان له قرباني کوي دا شته دی او دویمه دا چې سرمن مې خرڅوي نه بس سرمن یې چا له خیراتي ورکوي هر چا له ورکولی شي ګورې ښه یې کې وسعت دی چې څنګه یې دا ما غوښه مالدار فقیر عجز مسافر یتیم مسکین ټول خوړی شي دقه شان دا سرمن یې هر چا له ورکولی شي ښه مالدار له یې هم ورکولی شي عجز له یې هم ورکولی شي ځان له استعمالولی شي په هر څه کې خدای دې موږ تاسو له توفیق راکړي د قربانۍ لیکن بعضې خلک ګرځي وایي راکړه موږ دله قرباني کوو موږ دا دغې نه لږ ځان وساتئ ځکه چې ستاسو خو ته دا وایي چې زما قرباني خوش ما خو په فلاني باندې ذمواري وکړه نه نه ته به احتیاط کوې قرباني به ته په خپل اخلې پوه شوې که بل باندې اخلې خو راولې به رسول پاک یو صحابي له یو روپۍ ورکړه ورته وی مال قرباني واخله یو دینار ولا ورکو هغه لاړ د اختر رسول پاک دوا کړو هغه په دوه قربانۍ واغسته دوه واغسته ګډانی په واغستل نو شرای واستل رسول پاک ته وی نغه یو خرص کو په یو روپۍ نو مو یو روپۍ راړه او می یو قرباني راوسته رسول پاک ورته وی دا څه چل وکړه ویجی دا قشان چل می وکړه په یو می دا دو واغستل دا یو می خرڅ کو یو می راوست
رسول پاک وی دا پیسې واخله دا خیراتی ورکا دا د قربانې پیسې دي او بل د قربانې ساروی بدلیږي نبی اخا کاغه بالفرض کندم شو بل قربانی بکې بل و اخلي دا خیال کوي فعلالولو کې خیال کوي او دا تکبیرات وی بعضی حضرات دا لس رضی چې نه رضی بیا دې سنت ناخلی ویخته نه دغه کوي دا مستحب دی ښه که څوک یې پرېږدي ډېره ښه ده او که څوک یې نه پرېږدي نو هم څه حرج پرې نشته دی دا د حج سره تعلق لري ښه قربانۍ سره تعلق نه لري دا د حج ایامو سره تعلق لري خدای پاک دې موږ تاسو له په دې باندې د عمل توفیق راکړي او الله تعالی دې ټول مسلمانانو له د صحیح قربانۍ د ژوند پته نه لګي تاسو وګورئ دې انقلاباتو ته وګورئ دې حالاتو ته وګورئ خدای دې دا حالات بهتر کړي خدای پاک دې مرضونه لرې کړي او ټول مریضان دې الله جوړ کړي او ټولو له دې الله توفیق ورکړي او خدای پاک دې موږ تاسو نه رضا شي او الله تعالی دې ټولو قربانۍ او نیتونه صحیح کړي انما الاعمال بالنیات نیت کې ډېر لوی کمال دی نیتونه دې الله تعالی صحیح کړي بعضې خلک وایي ما باندې قرض دی نو ده باندې یو لاک کرې خو د ده په بل پنځه لکه کرې دي نو هغه نه یادوي او هغه لاک یادوي وشي بانې ولا ګوري یا کالي ورکره پراتي وایي دا ما تقسیم کړي دي نو تقسیم مه کوئ چل ول مه کوئ حیلې مه جوړوي ښه ورکوي د الله په لاره سبا له به یا تا ته نه بس به درڅخه نه وي په خپل لاس یې وایي یو روپۍ دی ورکړه ستا د مرګ نه چې سل روپۍ پس ورکې دا هغې نه دا یو روپۍ بهتر ده خو په خپل لاس یې ورکړه خدای دې موږ ټولو له توفیق راکړي الله تعالی دې موږ تاسو نه رضا شي او الله دې ټولو له صحیح قربانو توفیق ورکړي په خپل لاس یې دې حلال کړي الله تعالی دې یا په اعتماد چې ستا اعتماد یې په چا باندې الله دې موږ تاسو نه دا هر څه قبول کړي الله دې رونو تاسو موږ له د هر عبادت توفیق راکړي چې په خپل وخت باندې کوو بل دغه تکبیرات ویل چې دي دا ضرور دي یو ځل خو واجب دي درې ځله هغه هر یو ښځې به یې وایي کور کې سړي به یې وایي په جمع باندې په تیز آواز باندې وایي په رو باندې وایي خو په تیزه باندې بهتر دی رسول پاک به موږ لته نو په تیزه به یې وي چې راته به یې په تیزه باندې به یې وي نو دا تکبیرات چې څنګه موز واجب دی قربانی واجب ده دارنګه دا تکبیرات واجب دي په بالغ عاقل مسلمان باندې خذا کسړی وي ټول به وای الله دې ټول قربانی قبول کی د دې ملک نه دې الله دا افاتونه لري کی د قربانی دې الله قبول کی خدای دې مسلمانانو له توفیق ورکی مسافرانو ته دې الله تعالی خیر ورکی مسافران دې د غي مونږ غي سره یو زمون دعاګانې ورته کو ځکه مسافر دې مسافر زړه ډیر نری او خدای پاک دې دا کم رونه چې بهر لا راتلی نشي خدای پاک دې حفاظت وکړي دلته کې کوم بیماران دي الله دې ټولو شفا کامله نصیب کړي او دا تکلیفونه مرضونه برازي د دینه لوی لوی برازي د دینه مخکې را روان دي اعمالکم عمالکم اعمال په تاسو باندې بار شوي دي دا زموږ د بد عملو وجه ده افتونه رالل الله دې بوزي او دا صدقه کوي الصدقه رد البلا صدقه رد بلا ده خیراتونه کوي دا رد بلا ده خو چې من او عذاب پکې نه من او عذاب پکې نه خدای پاک دی بهتر یو حدیث شریف کې راځي بهتر رسول پاک الله تعالی دا غرونه پیدا کړو غرونه پیدا کړو ملک وی الله دا غرونه څومره دا خو د دینه بل مخلوق ته سخت شده وی او اوسپنه نو غر ته چې اوسپنه ونیسي نه غرونه یې وانلو مارګړۍ ته وګوره که نه بیا ملاکو وی الله تو اوس مې نه هم سخت شده وي هغه اور دی هغې تعجب وکړه اور دا اور ورته اور دا اوسپنه هسې اوبه کړي بیا هغې وي الله د اور نه هم سخت شیشته دی یا اوبه اوبه پرې واچو یا الله د اوبو نه هم زیات شیشته دی سخت یا ویسه دي هوا هوا پرې ولګېږي اوبه دله په بله غاړه وچې کړي بیا هغې وي د دې نه زیات شیشته دی هغه صدقه د مسلمان چې یو لاس د بل لاس نه خبر نشي چې ریا پکې رانه شي سمعت پکې رانه شي من پکې رانه شي
او نیت دې صحیح وي هغه صدقه دا ټول صدقات دې الله قبول کړي په دې صدقو دې دعاګانو باندې دا زه دې ټولو وروڼو ته وایم دعاګانې کوئ دعا د هر څه ختموي دعا د هر څه آفتونه لر کوي دعاګانې ډېر کوئ د حرامو نه ځان وساتئ خدای دې مونږه تاسو بچ کړي الله دې ټولو له خیر ورکړي او الله دې مونږه د ټولو استقامت اخیره خاتمه په ایمان کې او زما د مسافرانو ټولو ته سلام وي دعاګانې ورته کوم هغې دې مونږ ته هم دعاګانې کوي الله دې ټول ملت اسلامي او خصوصا پاکستان الله دې حفاظت کې وساتي او الله دې زمونږ تمام حکمرانانو له فکر هوش د اسلام او د دین ورکي خدای پاک دې مونږ نه رضا شي مرګ دې سبا له مرګ دې الله تعالی دې مونږ ټولو نه رضا شي دا څو خبرې مې تاسو ته وکړې صرف د یوې خبرې چې قرباني په خپله کوئ په بعضو خلکو باندې تاسو دا اعتماد مکوئ چې دی به مونږ له قرباني کوي دا یو پیسې دې واخلي خدای پاک دې مونږ ټولو له توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.